د لسم د محرم روجه کله ده او په دې باندې الله جل شانه څه ورکوي؟ راځئ د دې ثوابونو نه ځان خبر کړئ چې چېرته محروم پاتې نشئ. او دا روجه چې کومه ده نو دا به صرف لسمه نیسي که نه بله روجه به ورسره ملګري کړي. نو په دې پوره مسله باندې ځان پوهه کوي. ګوره جي اول خو په دې مسله ځان پوهه کا چې د محرم میاشتې ته الله کوم عزت ورکړی دی، کوم اکرام یې ورکړی دی. د محرم میاشت چې راوخته تر د اخره پورې د دې د کمې ورځې روجه چې نیسي نو د رمضان نه پس چې د روجې ثواب ډیر دی نو هغه د محرم روجه ده. حدیث مبارک کې دا راځي چې څوک یوه ورځ روجه ونیسي نو په یوه ورځ روجه به د 10 روجو ثواب ورکول شي. دا عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما روایت دی. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي په یو روجه هغه چې ته هره ورځ نیسي، به خاص کر لسم د محرم روجه عاشوره چې ورته وایي، عاشوره عربۍ کې لسمې ته وایي، لسم د محرم روجه په دې بیا ډیر اجر دی. نبی علیه السلام مبارک نه قولا او فعلا څه دی جي دا روجه بیا ثابته ده. او بل حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې زما د الله جل شانه نه امید دی چې په دې به الله د تیر کال ګناهونه د یو کال ګناهونه څه کي دا به معاف کړي. ګوره نبی علیه السلام د الله نه امید کوي، نو چې نبی علیه السلام د الله نه کوم امید کوي الله به د هغه امید پوره کوي که نه به پوره کوي. نو لہذا چېرته د دې اجر نه محروم پاتې نشي. بل حدیث مبارک کې دا راځي چې نبی علیه السلام کله د مکې نه مدینې منورې ته تشریف راوړو نو یهودو به د لسم د محرم روجه نیوله. نو نبی علیه السلام مبارک ته تپوس وکړو چې دا تاسو ولې نیسئ؟ نو دوی وویلې چې په دې ورځ موسی علیه السلام او د هغه قوم ته الله نجات ورکړ، فرعون سره د لښکر الله هلاک کړی. نو موسی علیه السلام به طور شکرانه دا ورځ روجه نیولې وه. نو نبی علیه السلام وفرمیل چې مونږ خو موسی علیه السلام ته ستاسو نه زیات نږدې یو، مونږ خو ډېر د دې حقدار یو چې د هغې په تابعدارۍ کې مونږ څه وکړو؟ روجه ونیسو. نو نبی علیه السلام زبردست میسج او پیغام امت ته ورکړه د یهودو په تابعدارۍ کې نه د انبیاو په تابعدارۍ کې پکار ده چې مونږ هم څه وکړو؟ دا روجه ونیسو. نو نبی علیه السلام مبارک دا روجه ونیوله، صحابو ته وویل، هغوی هم ونیوله. خو صحابه کرامو تپوس وکړو چې د الله پیغمبر په دې ورځ خو یهود روجه نیسي، یعنی مطلب یې دا چې تاسو خو موږ د یهودو د تابعدارۍ او د موافقت نه منې کوئ نو دلته خو د یهودو سره یو شانوالی راځي. نو نبی علیه السلام ورته وفرمیل چې کاله بس انشاءالله د دې سره نهمه څه کوو؟ ملګري کوو. نو عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما فرمایي چې کال له محرم راتله نو د هغې نه مخکې نبی علیه السلام مبارک وفات شوی و، خو دا تمنا او ارزو یې کړې وه چې د دې سره به بله روجه ملګري کوو چې د یهودو سره مشابهت رانشي. اوس راشه جي دا روجه کله ده؟ نو لسم محرم دی. تاسو د هغه ځای مطابق حساب وکئ. صحیح ده 2024 کې زه دا ویډیو کوم، که بیا دپاره چا کته نو د هغه ټیم مطابق به حساب کوي. د پاکستان کې چې میاشت لیدلی شوې ده نو لسم محرم چې دی دا په 18 تاریخ راځي د چهارشنبې ورځ. او د سعودي کې چې کومه میاشت لیدلی شوې ده د محرم نو دا 14 تاریخ راځي د 9 ورځ را روانه. صحیح شوله که نه؟ نو داسې وکئ چې د 9 ورځ ونیسئ او د چهارشنبې ورځ ونیسئ. نو نهمه که کوم ځای کې سعودي واله دي نو هغوی به ورسره نهمه ملګري کي او لسمه به هم راشي. او که پاکستان واله دي نو دا د چهارشنبې ورځ به لسمه شي او د 9 ورځ به څه شي؟ دا به ورسره نهمه شي او سعودي والا هغوی به ورسره یو لسمه شي. نو یا به د لسمه پکې ضروري ده، دې سره به یا نهمه ملګري کې یا به ورسره څه ملګري کې یو لسمه به ورسره ملګري کې چې د یهودو سره مشابهت رانشي. که چاته عذر 2 نشي نیولی 3 نشي نیولی نو لسمه خو د خامخا نه پرېږدي، دا د خامخا ونیسي چې د دې اجر نه محرومه نشي. نو دا به یوه به نه نیسي، خو که د عذر د وجې چا یوه ونیوله نو بیا خیر دی، دا اجر ورته څه کېږي؟ حاصلیږي. جي ټولو مسلمانانو ته ورسوئ چې هغوی پې عملو کې زمونږ او ستاسو دپاره هم د اجر خبره ده. وصلی الله علی النبي. زنانه دا تپوس کوي چې د خاوند د اجازت نه بغیر د هغه د جیب نه زه پیسې راغستی شم که نه شم راغستی؟ هغه چېرته بټوی خودې ده یا پیسې خودې دي؟ آیا زه داسې کولی شم چې د هغه د اجازت نه بغیر د هغه پیسو نه څه پیسې راواخلم او دا خرچ کمه؟ دویم دا تپوس کوي چې د خاوند د مال نه د هغه په غیر موجودګۍ کې زه چاته د الله په نوم باندې صدقه ورکولی شم او که نه شم ورکولی؟ نو دا ډېر اهم سوالات دي، د دې په جواباتو باندې ځان پوهه کوي. ګوره جي مسله دا ده، یو خاوند له چې الله څومره وس ورکړی دی او د خپل وس مطابق دا د خپل کور ضروري خرچه نه اوچتوي، په دې کې بخل کوي، شومتیا کوي پکې، او کور ته ضرورت دی، بیبي ته ضرورت دی، بچو ته ضرورت دی د کور د ضروري خرچې د وس مطابق،
او دا ردی باوجود شومتیا که یو بخل کوي نو زنانه ته بیا دا ګنجایش شته چې صرف د دقه ضروري خرچې د پاره د خاوند د اجازت نه بغیر د هغه نه پیسې سکي دا راواخلي، دا ګنجایش شته او دا اجازت شته. د زیاتی خرچې د پاره نه، د عبس او د فضول خرچې د پاره نه، دا به د ښځې د پاره جایز نه وي، دا به د ښځې د پاره حرام وي، دا به د ښځې د پاره ګناه وي. صحیح شوله که نه؟ خو چې کومه مسله درته ما وکړم د دغې مطابق یې تېنه راغېستلی شي. اوس یو ښځه داسې ده چې په خپل خاوني یقین دی چې که زه د اجازت نه بغیر د ده نه پیسې راواخلمه، د ده دا پیسې د ده دا مال استعمال کمه، نو خاون مې داسې دی چې ما په دې خفه کیږي نه او ما ته به اجازت وکړي، دا یقین دی د دې ښځې، نو بیا بغیر د اجازت نه د هغه مال استعمالولی شي، خو هغه به پې خبرئ. صحیح شوله که نه؟ دا مسله ختمه شوه. بله مسله دا وکړه چې وایي چې د خاوند د مال نه زه صدقه کولی شم که نشم کولی، نو د خاوند د اجازت نه بغیر د خاوند د مال نه صدقه نشي کولی. هغه که پیسې دي او هغه که په کور کې هر څه دي، خو چې د خاوند مال دی نو ښځه د هغه د اجازت نه بغیر د دې نه د الله په نوم باندې صدقه ورکولی نشي. که یو ښځه دا وایي چې زه ته مناسب صدقه ورکم، خاوند په دې نه غوسه کېږي بلکې خوشحالیږي او ما ته به اجازت وکړي، نو بالکل ته ورکولی شي، خو خاوند به بیا په دې باندې خبرئ. صحیح شوله که نه؟ نور داسې بغیر د اجازت نه د هغه د مال نه صدقه نشي ورکولی. اوس که داسې پیسې وي او داسې مال وي چې د ښځې ذاتي دی، لکه دی په خپل دا ښځه په خپل لاس په دې کور کې محنت مزدوري کوي، کپړې ګنډي یا نور څه ځان له څه خرڅوي په کور دننه، ذاتي د دې پیسې دي د پلار د کوره د رونو نه دې ته میلاو شوي دي. صحیح شوله؟ خاوند داسې ورکړي چې دی مالکه ګرځېدلې ده، د دې خپلې پیسې دي، نو که دغه خپلې پیسې دا رخلي، که صدقه کوي، که ځان له پیسه راوړي، د ضروري خرچې نه علاوه هم که په څه کې استعمالوي، صحیح شو، چې فضول خرچي پکې نه وي او د ګناه کارونه پې نه کېږي، نو بالکل دا بیا د دې ذاتي پیسې دي، صدقه هم ترې ورکولی شي د خاوند د اجازت نه بغیر، استعمالولی هم شي. صحیح شوله؟ او چاله ورکولی هم شي. صحیح شوه؟ نو دا هغه مسایلو چې ډېر ضروري دي او د دې کورونو د ښځې او د خاوند د زندګۍ سره تعلق ساتي. تاسو یې نور مسلمانانو ته هم ورسوئ، دا به د اجر خبره وي. وصلی الله علی النبي.